अयां से पैसा घटी रुपये घटी मोर लपा के हक वर कई प्लान लपा के हक वर कई जमा मोर प्लान मार ना खले वाली ना खले बस अगी चमा से लगी ननो वा ब्यास ल पारा वाली बिल्कुल कदरबंद आयान पोख मलगरे हम मौजूद थे आयान से जमा ख्याल ना देर पोख मलगरे दे। जी जी हाँ बिल्कुल यो बल नास कहो यार खंदा गान हाँ बिल्कुल जमा बेस्ट फ्रेंड हो बे माशाल्लाह खंदा लगे गुस्सा ना करता खुदा खैर दे फक्स मलगर क्या हम देर टैट यार ना काफी बचपन ने जमूंगा फ्रेंडशिप की दस दस बारह साल को की دے ٹولو دغه سپرنس غنه صرف اونلی نہ لکه دته کی چکل راغه زمانه سره هلو هاي شو کتلی راغه تل می خو لکه دسی کلوز نو غنه خو زمو ډیر زیات کلوز اورورا سنگه هي الحمدلله تاسو ضرور وای په خور دته ما ته حسینا وای پلیز ایان سر ولاره ایان برتھ ډے سم مخصوص زډی رضیات پراؤڈ فیل کوم چې دا زما فرند دی او زډی رضیات خوشاله يم چې مال الله داسی او فرند راکړی دی چې هغه ډیر په مشکله ملاوي کی یو डियर ट्रूली फ्रेंड दी और डियर हॉनेस्ट फ्रेंड दी और डियर मीना ना कोची जड़ की सम नवी जे जयो दास फ्रेंड यम जे डियर डियर प्राउड फील को यार जा खुशे हैरान शम शी मेल द यो शी मेल बल शी मेल डियर ज्यादा बदिश मतलब को ना तो सिंग यो बल सपोर्ट को यो बल सर वलाड यो बल मीना मोहब्बत नो मु खुद शी मेल ओ दी फील की फ्रेंड्स नहीं होगा ना मु खुद बचपन फ्रेंड्स यू मु चे बकल कॉलेज तदलु कल यूनिवर्सिटी तदलु नो मु खुद आ टाइम फ्रेंड्स यू नो मु को لکه دا غلطه خبره ده چې ترانسجندر د یو بل نه جیلس کیږي لکه پینځه وانه غوته خو یو شانتي نه وی کنه هر ایون مونږه سپورټ کوو جی مونږه سپورټ ایون د دې چې کومه نسی او ډیر ځان ډیر کوو ګور اته تور دا په لته مامه در وخوز ده دې مدر په دې کې کوم چې تاسو ډیر ځات په اول ایان سیف تر اغلی وی کدا ملګری راځي اول سره اغلی اول سپورټ د ایان سیف در کړی دی ډیر زیات بلکې زه یو ټایم داسې چې په لبه ما دا پوي ولا اوس داسې یو ټایم را لچوس دا ما پوي ما ته چل خی داسې وکا داسې وکا خپل سیوینګ داسې وکا خپل شي خیال داسې وساته خپل ځان خیال داسې وساته نو دا کې مور او پلار وی کنه بچې سپورټ کوي مطلب دا اوس مور او پلار سپورټ کوي بالکل اپ سپورټ کوي مور او پلار سپورټ کوي ایا صرف زما خلک تاسو نه سپورټ کوي مور او پلار بس من الله دې بیا خوشاله ساتي سبا मतलब फ्रेंड्स की खुशहाली का नो खुशहाली की ब्याह मोर प्लान लिए रोलियान ले भी नो खुशहाली की बता सु हां बस शुक्र दे जो वक्त में आत्म अवल मोर तो मिलो शम आला मा सेलिब्रेशन कर दे जमा आज रे पजे होती तमे वे जख पले मिले तले ओम जख पले मिसर मिलो शम आला मा सेलिब्रेशन को आया से पैसा घटी रुपए घटी मोर लपा के हक वर कई प्लान लपा के हक वर कई जमा मोर प्लान मान ना खले वाली ना खले बस अगी चमा से लगी ननो वा ब्यास ल पारा वाली खा मखा तच मंडे तड़े वे ओ دې پښتنو ته غړې کې په میدان باندې هم دا دې د پاره کې نه چې زما د مور پلار ژوند خشي ضروري نه ژوند بس الحمدلله زما کور نه فیملی بیک گراوند لکه خدای شکر دې د سینه دې ونه زما ګټه تناست دي زما بغیر هم هغه چې چار غټ کړې په ما تعلیم چا کړ مور پلار کړې دې او بس مخ کې نه شوفټ کولې او بس ما خپل زمير اجازه نه کول چې خپل پلار بوج واچو زکه دا غینه زبیل شوه په خملګری دوستان یاران در تراغلې دي جی جی ټول تا سره خوشاله کې شریک دي دې ټول ملګرو د پاره بس سم سي جوړ بس الله دې زبدا وایم چې الله زما ټول مرګري سره زموږ د ګورو نه نه پلیز لګرا شي ماما دا زموږ د سر تاج اول خدا دې کنه پېښور کې او الله دې بس دا خو خیر زما زړه دې ته په مخامخ دوانه کوم هغه زما اوخ په کې پته لګې درې زما ګورو ته چې ګورو مور ام یو پلار ام یو زموږ ګور کې زموږ ګور کې جګړم کیږي یو بل پس خبرېم کیږي ارڅ کې خو چې کله سهاله سخر شي بیا دې په موټي په یو موټي ولاړ یم نمونگا اللہ پاک دیدا کی چلا دی ٹول سمون چھ کم سونم ہم صرف مونگا نہ زمون سونا شی میں فرینڈز وی سو پیج نہ نہ پیج نہ اللہ دی خوشحال ساتھی پخبل زینو کی کسو بیماران وی کسو قرض داران وی خودی پاک دی قرضوں نہ خلاص کی زکا د شی میل دا اللہ نہ سیوا سوک نہیں وی جرگا کوئی نہیں ہے تو اس کا خدا ہوتا ہے اور کمونگا نہ جڑم یو गुरु तबियत पिटिक कर दे कमुंगा गुतम खुशी खम खुशी मान गुरु तो मां गुत खुक दे लेके आ जमुंगा लाडला पण जमुंगा मोर उस दादा गो सकी की खुनो ओए दिस वाल कई छे गो सना गखकारी कदरमंद शर्त मजी वापस पर आ दी दाफो जदा गति जदा कहना जक शर्त मजी वापस पर आजू गुरु सर में खबरे को کدرمن نو
دایان صاحب ګورو را سره ولار دي مطلب دایان لار هم دي مور هم دي او دایان مشر هم دي تا ته څه وې میرا لار درته وې مور درته وې څه تاسو وې ما خور درته وې مما درته وې مما درته وې اکثر لگان مما وې ها مما ایان صاحب یا اندیرا چولی ان ټایم غوسا غوسا دا بس جام شکل نه سو خوش تا انا اکچولی دې پسې بس یاري دا د واسه زمونږه لکه بیا مې لکه ټینشن خو به کنه اورې کور مشره دا سالګره خراب نه شي جګړه نه شي بل څه بل څه دا وایي بس ټینشن پړ ډیر ریسپانسیبل کې خندا پکار ده نن د استاد یو شاګرد د استاد یو بچي او نن زما شاګرد چې کوم دې بړ دې نن خو بالکل په مخ تندې باندې چې کوم دې دولس نه دی بچو صرف خان دم حضرت شاګرد د پاره یو شعر ټپا غزل بدا زما جان دی بس زما دا ټول شاګردان چې زما د سیدی لگا خپل بچی او د دوی زنه بالکل دکه ته شم نه درد ک ته شم او جدي سونه خوشحالي ز غټه ګم تاسو ته بخاره ګم چې رو رو فلری کیږي لګیا یو کسوی ګروپ دی یو کسوی ډیر ګران وی ټول دستا کشران دی ټول ستا مطلب تا سری دی کنه کم کس در مې ډیر ګران دی ټول ګروپ دی اسه کې دا ټول ما دا لاس ګوتې دی وړې غټې دی ټول درد ما دا یو دی مات یو شان ګران دی پټول باندې یو شان خوګي ګم اغورس پتاو سنگئی چھے پتاسو زیادتی ظلم ہوشی اغورس ستی رہی گی بس دیر زیاد افسوس کوم اور دیر بے انتخائی زدن دن سوزم اور بلکل زمان وین سوزی چھے زمان یا سٹوڈنٹ سرا بلکہ ہر یا ٹرانجرنر سرا چھے سو زیادتی ہوشی نو زبی دیر زیاد خواب کیے گا اور خوش آلے گی گلا خوش آلے گی گلا چھے مطلب دے چھے دی پا میدان باندے چھے کم دے واہ واہ پیسے کی گی مشوری کی نمی پیدا کی گی نو خوش آلے گی گی میم لا ټول کې زیات پیسې 100 کروڑي ما لا ټول د خپل وس مطابق راکې الله دې چې څوک لګي راکې غیلم دعا کوم چې څوک ډېر راکې غیلم دعا کوم چې ډېر در کې اومم دعا چې لګي در کې اومم دعا چې څوک در نه کې بیا نو بس اغه د باردا دعا کوم چې خدای پاک قدیم ندی جوګه ددی پشان جوګه جوړ کې چې ندی پشان برابر شي چې اوی امدا شان مال روډي او ګټي راځي میم صفا براته وي ایان تاسو سنگر ډېر اونست دیر بھائی ایماندار ہے نا نا زمانے دا زمان ایمان دے چھے بس لگے روزی مخ کے زیو مشکل کیوں ماں او مال آیان غٹ لاس را کرے ہو بس زبا دو بیم چھے اگر ظاہر ہو لندی بکار خو بس آگل تا ما تا خو اگل ریڈی پتا ہو چھے مطلب ما سا شاگردان آنسٹی پہ ایماندار ہے دی خو چھے کل آل دکی دی ما تا وقت پلے یو آف پورو کنو ما تا پتا ہو لگیا چھے را ما زان سر دا ہوئے دی ما ہم ما دا ہو سپورن دی ویلے استا سو لڑوان دی بیم ما ځان سره ما یو خپل فرند ته وځي ایان چې ما سره نن سوکل نو د څه کله ما سوچم نو کړې بس بیا کاټ کر آزا ایان د پاره ونن سوې سالګره دا او خوشحالي دا مورې می پلارې می مشرې می زکه دې خو سوک نشته کنه مطلب دې ژوند کې خوشحالي نشته یو تاسو ایان د پاره بس دوه مچې الله تعالی دې دل ډیر زیات جن ورکی او الله دې ډیر زیات 200 سال 300 سال اور اللہ سره د خوشاله د روح صورت او مطلب د خنوم سره او الله د بجون کې دا سروس همیشه را ولی الله د غم او ساتي آیا سیوا پیسه خیر د لګسیات ورکو مشر دې سرمرا وای دې بس دا وی چې دا را کټوري بابا لور کو ټول مونږ یو د دین نو چې نن نیم ندی په سر نه یم کدا ګورنه نن بس نه ما خوشحالی سب میسج ور کبھی بس دیتے دا وے مچھے بس مینا محبت نفرتون نزان ساتھی بغض کی نہیں ساتھی ایاں بل مینا ور کے منت سپک نظر میں گو رہی اکثر منت دے خلق سپک نظر کی یا لگا دے خندا کی خبر کو سپک نظر منت ما گو رہی بالکل یار دی سپک نظر زک ما گو رہی چہ دستا سکور کے ہوندا سپی دا کی دیشی دی سپک نظر نہ گو رہی یار سپک نظر بنو گو رہی صحیح دا میسج ور کا خم میسج دا مینی محبت تک میسج ور کا بس زیتے ٹولو دہی تب ویم چے آئی لو یو سو مچ آئی لو یو سو مچ آئی لو یو ٹو پختانو جار شم قربان شم پختانو قربان شم قربان شم ہمار پختانو راز
ډیر مننه خوشاله اوسې ژوند دی اوسې ډیر مننه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه ته جاته تاسو څنګه ښه ته سوشل میډیا دې کله کله وینم خوشاله ګم یار ایان تر اغلې سبا ویل واره داخله پر دې دواګانې دې زما زړنه چې ژوند دی اوسې ګوندا سه خوشاله یاري په ژوند کې ډیر راشي ولې چې زما خپل ژوند کې ډیر غمونه دي مطلب تاسو به کوری مون نه جدا پلان نه جدا خپل خاندان نه جدا خپل خپلوان نه جدا تاسو ژوند کې دا یو خوشحالي وي بالکل دا زم یو بډ نه زم خوشحالي دا چې مون خپلو کې سلیبریټ کو زم چې ترانزیشن کمیونټي کې فرندز دي هغه دې ټول راځي دا هونډي کې او انجوای کوي ایان د پار سم میسج ورکول غواړ بالکل اذان چې کوم دی هغه یو ټیلنټډ ترانزجنډر دی ایجوکیټډ دی او هغه لپاره زما دا میسج دی چې خپل ایجوکیشن چې کوم دی هغه بیا سٹارټ کی چې څنګه دا دم ته کوم ژوند یو پارت دی چې مونږ غړي ګونو کوم کورو بس نو دا چې کوم دی خپل فنکشن سم انجوای کی ډولفین او چې کوم تعلیم چې سٹاپ کړی دی هغه بیا سٹارټ کی نو پاګې په ژوند کې زما طرف نه زما په خیال کې اس کمی نشته ډیر کلی خويندې دی سارا چکم داغه ګورو دی نه نا ډیر نایس انسان دی خیال کول والے دی خپل چکم سټوډنټس دی او خیال داسه ساتي څنګه چې خپل د بچو خیال سو ساتي ډیر مرنا خوشاله اوسه برادر ساسره مې زما جی دا راتو آیا خور درته ایم کرور درته بس خور راتو خور کې دا راتو آیا نن د ایان برډے تراغلی سمسو سه بس ایان خزم ډیر خو دوست دی او ډیر خلکم خورم د کنا مطلب لکه ډیر زیات خې انسان دی بس زمون ته لکه ډیر خلار خې ډیر خبر خلار در دخې څنګه د تاسو کو دوست بس زمون زم د مشر نجی نجی زم د مشر په زید بس مون ته خطر کی خې خلار له وړو کې ماشوم نه بای سال لسنګ تاسو لکه مون ته د مشران شان تر کې خې کنا او ځ لکه ډیر خبر رات خول دی ډیر خبر مطلب خوشاله یان ډیر خوشاله ډیر مننه دا راتو یان سره ډیر جوخت ولاړ الله دې خیر وکي ایان زم خور د کنا خور د خور در سره څنګه هم دل پر سره پاتې کیږي او جون دل در سره پاتې کیږي اوس خور خو مې شکر الحمدلله خو کړی دا خور نو خوشاله او ډیر مونږه او د هر سم راځي نو خو دا بوته کنا وهیرا وهی خور دا نا وهیرا وهی مینا بس زما د خور سنوم نه زمانم نور دی ماشاءالله ایا نه خوشاله مطلب جی ډیر ته خوشاله شکر دی سمرا ډیر مطلب سمرا دومرا دومرا به حد حد نشته دی ها ماشا بول نه خوشاله سور په میاش ور کړی ټول مس کاټ کاټ کا ورکو لکه چې دا راځه مې 30 کاټ کی جوړ مونږ هم تا لرا کولی مونږ شه مونږ بالکل وال بالکل وال ډیر مننه الله دې خیر وکړي استاد استرګي دا نه فوی رور مونږ دې سره مدیا شان ایان سره ولاړ ټریلنګ کړي زما ته نه نه بس مونږ ته خلارم خیر او چې مونږ سره غلط کوو مونږ ته وی چې دسې مکه وي ځان مطلب دسې خلار کنه چې مونږ په غلط لا رزو یا مونږ سره مطلب مونږ زمونږ فائدہ نه یو نقصان نه بیا مونږ ته وی چې دې طرف ته فائدې طرف ته راشي خپل کیرم کوي خپل خیالم کوي زه لگا غیم کنه مطلب ډیپریشن کې مې غم نو ماته دا وی چې ما له ډیپریشن بس مونږ چې خپل نو مونږ راشي مونږ سره خنداګانی مو کې مونږ زما جو اغم مو کې جو قسم مو کې اغم کې بس مونږ خوشاله او پینځه وخت مونږ زم کوي مونږ تم وای چې پینځه وخت مونږ کوي اکثر سحر اذان کې کنه نو مونږ ته شاباز مونږ کوي دا مونږ ضروری دا وای هر سپری دی چې اذان وشي نو مونږ ته وای چې سره هر سپری دی لکه الله هغه ته توجه شي ایا سم خبر شوی مو تاسو غریب یتیم بې وسر هم رسو داون کوي بس هغه خو د وی لوکشیز نه دی ځکه چې خو دې پاک وی چې کله لاس نه صبر کوي چې بل لاس نه خبر نشي او بس د څه د وسه مې سکیږي هغه ضرور وي دا سزان جوړ کا چې خپل د دعا قابل شي هغه بس کس چې په سوال باندې دعا غواړي کدرمن دوایان سه دا سزان جوړ کړي دي چې خپل دعا قابل شوي دي دلته چې سمره د ایان ملګری دي د خويند دي مطلب دې خويند شي ډیر زیات خوشاله شي دا ټیک ټاک باندې ستا ویډیوګان ډیر زیات ګورم ایان در سر ولاړ دي او دا ایان لراغلی سم محسوس زه ډېر خوشاله يم چې زما فرند برډي در ډېر زیات خوشاله يم انجوای کوم لګیا ما او ځان می تیار کړی زه ها دا راته ستا ګډ نیم سره زما خوشي خان پښاوه خا ایان راغله ایان سره څومره وخت نشته تاسو تعلق دي زمونږ تقریبا 2 ایئرز شو سره ورته روړی دي کنه خالي راغله ورنه دې ورو
سمحسوسه ایان لنن راغله ایان سر خوشاله کی انجوائے کولو ډیره خوشاله یما بس خپل پارټیز به انجوائے کولا خیره بډه خوش وکي کټ شو اوس رن ډانس نه مخیره پاتې دی ځان کې نور کله داسه خوشالي راغله دا آو راغله زما یو پیر راغله خو هغه ونه شو دخل کو دلاسا ایان شپ دخل کو دلاسا دغه سبق پروت دخل کو دلاسا دخل کو دلاسا زما استاد دلاسا د دې غړا ته جوړ شو هغه ته جوړ شو هغه ته مو شاعرین ټول سوي دا خو بس مرکز کړ دنه جوړ شو بس الله دخل کو دنه کو هدایت او الله ته مزدا سوال کوم چې خلق ته چې امینت به ورته کومه خې ته که زما د وسه کې ګلاس نه به ورته سم چې موږ هم چېړې ځکه چې مونږ تاسو نه چېړو تاسو مونږ مچېړې اور چې تاسو مونږ چېړې نو بس بیا به عرش خوځيږي ځکه چې زموږ زړه نه اه خوځي ایان د پاره سمې سي جوړږي ایان د پاره دا مې هپي برثډے ټو یو آی لوف یو لوف یو ټو ایان وای ډیر مننه خوشاله اوسې ډیر زیات خوشاله شوم ډیر شي میلز دی ګوري ډیر پښتون دی ګوري او بیا خاص تر مسافر دی ډیر ګوري سم میسج بور کې پبلک تا عوام تا مسافر تا دغه خويندو مینو دغه روريانو تا او دغه پښتون تا بس ټول مسلمانان دی الحمدلله او که څوک کې مسلمان نه دی نو خدای دې هغه ته د اسلام هدایت کې اسلام ته راځنه شي خدای دې هټول خپل خوشاله آباد ساتي دغه ټو مصیبتونو نه فتونو نه دې خدای پاک خپل امن کې ساتي او بس زمم چې بس هر چا انسان ته داس پکاره چې یو بل تر کې بالکل سره ساتي ځکه چې الله تعالی ویلي دی چې تاسو بس کې یو بل تر ساتي نو زه ذات خفقېږم په دې خبره نو الله پاک تاسو ټول خوشاله ساتي سره زمونږه امين تاسو ډیر مننه چې تاسو راغله دونه ټایم او دونه لیټ پوری تاسو زمونږه دا پارټي دی عوامو ته شوکا نو دا زمونږه خوشحالي ده دا خوشحالي مونږه غټم کولې شو خو مونږه همستاسو د وجه ریدو چې ته خراب نه کیږي ته دزې فایرنګ به کیونه شي خو ځا الله پاک دی یو غټه خوشحالي بل راولي یو زل بیا راولي نو ان شاء الله تاسو به مونږه ضرور یو زل بیا مونږ راځو په بل پارټي کې په بل کس کې ډیر مننه ایان صاحب خوشاله اوسې ژوندۍ اوسې الله